بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کلی کوم. نن پنجشنبه د روان لمریز کال د اتلې 15مه چې د 2021 میلادي کال د اکتوبر له 8 نیټې سره سمون خوري. پام مو راګرځوم د دې مهال خبرونو ته په اثر کې د څو مهمو خبرونو سرچکی خپلو موخو ته په رسېدو د ناټو د سرمنشي ټینګار. افغانستان په هغه مهال د ترګرو لپاره امن ځای و چې ملتونه له دې لارې ګواښل کېدل. موږ هغه هدف پر ځای کړ. زموږ پوځي ماموریت بې ګټې نه و. د امریکا په سیاستونو د جان صاحب کو نیوکې. موږ په هره برخه کې د فساد شاهد وو. منظور مې دا دی چې په ډېر احتمال سره ډېر موارد چې د پاسورډ دي د خیالي سرتیرو او پولیسو شتون و. لا کابل سره همکاریو ته د تهران او مسکو تیاری. په پاکستان کې مرګونې زلزله. او د ننګرهار کانال کې د بادرنګو حاصلات. دا هم بشپړ خبرونه از عبدالصبور روفیم. د اکتوبر ومه هغه ورځ ده چې شل کاله مخکې په دې ورځ امریکا پر افغانستان یرغل وکړ او د اسلامي امارات واکمني یې پای ته ورسوله. د ناټو سرمنشي له افغانستان نه د نړیوالو ځواکونو وتو ته اشارې کې وایي چې دوی په افغانستان کې خپلې موخې ته رسېدلې دي، خو د امریکا او لویدیځ له ملاتړه د برخمن حکومت پاشل کېدا ناورین جوړونکې خبره بولي. اسلامی امارت په افغانستان کې د امریکا او ناټو شلکلن پوځي حضور پوځي ماتې بولي او له نړیوالې ټولنې غواړي چې د سیاسي فشارونو پر ځای د افغانستان خلکو ته د دوستۍ لاس ورکړي. شل کاله مخکې په دې ورځ د امریکا د وخت ولسمشر جورج بوش په افغانستان د پراخ پوځي یرغل امر وکړ. په دې مهال طالبان د هېواد په څه باندې 90% خاوره واکمن وو او دا برید په دې خاطر وشو چې طالبانو د سپتمبر د 12مې د بریدونو تره امریکا ته ونسپاره. د ناټو ټولو متحدینو هوکړه کړې چې له امریکا څخه د ملاتړ لپاره افغانستان ته راشي. موږ مشخصه موخه لرله. افغانستان په هغه مهال د ترګرو لپاره امن ځای و چې ملتونه له دې لارې ګواښل کېدل. موږ هغه هدف پر ځای کړ. زموږ پوځي ماموریت بې ګټې نه و. خو د افغانستان جګړه لکه چې تمه کېده اسانه نه وه او د امریکا په تر ټولو اوږدې جګړې واوښته. د زرګونو امریکایي سرتیرو او ملکیانو قرباني او میلیاردونه ډالر لګښت د جګړې پایله وه. کله چې له خپل مقام لرې شوم، د دفاع وزیر په توګه پوهېدم چې دا جګړه څومره د خلکو نه خوښېږي. زه په خپل هیواد کې وم او په دې اند وم چې سمه لاره پاتې کېدل هلته دي، او لکه چې مې وویل دروازه مې پرانیستې پرېښوده او په افغانستان کې نیمه دایمي حضور وساتو. زه یوازینی کس وم چې داسې باور مې درلود. چا چې وویل له افغانستانه د امریکایي ځواکونو وتل به چین د امریکا د تمرکز سبب کیږي، په حقیقت کې یې هېره کړې چې چین یوازینی ځواک نه دی چې د آسیا په ختیځ کې ګټې لري، بلکې د آسیا په لویدیځ او سویل کې هم ګټې لري. د افغانستان جګړه میراثي وه. څلورو ولسمشرانو مدیریت کړه. په آخر کې ډونالډ ټرمپ له اسلامي امارت سره د خبرو له لارې ژمنه وکړه چې جګړه پای ته ورسوي، او جو بایډن د دوهې اوکرلیک د لاسلیک پر دوام خپل وروستی سرتیری یوه نیمه میاشت مخکې له افغانستان وویست. دا اسانه پرېکړه نه وه. څه پاتې شو او څه پاتې نه شو پوهیږو چې خطرونه وه، نو ځکه موږ په دې پرېکړه کې واضح کار وکړ. خو هیچا داسې اټکل نه کوو چې د افغانستان پوځي او سیاسي مشرتابه به داسې زر وپاشل شي. دا د افغانستان خلکو لپاره یوه غمیزه وه، او موږ ته هم چې څه باندې شل کاله مو د افغانانو ملاتړ وکړ دا یو ناورین وه. په افغانستان کې په خپلو پوځي اډو کې د امریکا د بیرغونو ښکته کېدو د دې هېواد له ملاتړ برخمن حکومت هم راوپرځوه. خو اسلامي امارت ته چې شل کاله له امریکا سره جګړه کړې وه، د حیرانتیا وړ پېښه او د بریالیتوب پیلامه وه. افغانانو دوی ته ماتې ورکړه، دوی د افغانستان نه ووتل او د افغانستان خپلواکي ومنله، او افغانانو د امریکایانو او د هغوی د ملګرو نه خپلواکي واخیسته. اوس یو ځل بیا اسلامي امارت په هېواد واکمن شوی، او یو وخت چې د امریکا دښمن وو اوس یې په سیاسي ملګری اوښتی. د دوهې اوکرلیک له مخې اسلامي امارت ژمنه کړې چې اجازه نه ورکوي د افغانستان خاوره نورو هېوادونو د دې ډلې امریکا ته ګواښ شي. سیګاریا د افغانستان د بیارغونې لپاره د امریکا د پلټنې اداره په افغانستان کې د امریکا په کړنو د نیوکې سربیره وایي
د دغه هیواد دولت په افغانستان کې سیاسي او ټولنیز وضعیت درک نه کړ، چې په پایله کې د واک تږي فاسد دلالان پیاوړي شول. د سیګر مشر د بیلګې په توګه وایي چې د پخواني حکومت د ملي دفاع وزارت د سون توکو په یوه قرارداد کې 250 میلیونه ډالر اختلاس شوی دی او چارواکو به د خیالي سرتیرو او پولیسو معاشونه اخیستل. د سیګر په وینا هغه نوی راپور کې راغلی چې د امریکا کانګرس ته هم استول شوی دی. په افغانستان کې د امریکا د ماتې عوامل په امنیتي کسانو د ډیپلوماتیکو دندو ترسره کول او له پراختیایي پروژو څخه نه څارنه په ګوته کړې ده. په افغانستان کې له شل کلن حضور د زرګونو افغان ملکي او نظامي وګړو وژل کېدل، په میلیاردونو امریکایي ډالرو لګښت او په بیړه له افغانستان څخه وتلو وروسته، هغه څه چې لا تر اوسه هم بځای پاتې دي په افغانستان کې د تیرو شلو کلونو په بهیر کې د امریکا کړنې دي. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا د پلټنې ځانګړې اداره یا سیګار په افغانستان کې د امریکا په کړنو د نیوکې سربېره وایي د دغه هیواد دولت په افغانستان کې سیاسي او ټولنیز وضعیت درک نه کړ، چې په پایله کې یې د واک تیږي فاسد دلالان پیاوړي شول. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا د پلټنې ادارې مشر جان سپاکو د بیلګې په توګه وایي د ملي دفاع وزارت 50 سلنه سونګ توکي غلا کېدل او د یاد وزارت په یو قرارداد کې چې ارزښت یې څه باندې 1 میلیارد ډالر و 250 میلیونه ډالر اختلاس شوی او تر څنګ یې د وخت چارواکو به د خیالي سرتیرو او پولیسو معاشونه اخیستل. مونږ په هر برخه کې د فساد شاهد وو. منظور مې دا دی چې په ډېر احتمال سره ډېر موارد چې د باسوارډ دی د خیالي سرتیرو او پولیسو شتون وو. مونږ ولیدل له هغو تیلو چې مونږ د افغانستان دولت او سرتیرو ته اخیستل 50 سلنه یې غلا کېدل. په دې برخه کې مونږ یوه فوق العاده قضیه درلوده چې ما ولسمشر ته د لوړې مراسمو له ترسره کولو وروسته وسپارله. هغه وویل چې غواړي په دې اړه کار وکړي چې په قضیه کې د ملي دفاع وزارت اړوند د 1 میلیارد ډالرو قرارداد چې 250 میلیون اختلاس پکې شوی وو او هغه هیڅ هم ونه کړل، نه لوی څلنوال او نه بل چا. د سیګار مشر په خپل نوي 214 مخیز ریپورټ کې چا په دریو مهمو موضوعاتو باندې راڅرخي. په افغانستان کې د امریکا په کړنو باندې نیوکه کوي او وایي د دغه هیواد دولت په افغانستان کې سیاسي او ټولنیز وضعیت درک نه کړ، چې په پایله کې یې د واک تږي فاسد دلالان پیاوړي شول. هغه همداراز په افغانستان کې د امریکا د ماتې دلیل د امنیتي کسانو لخوا د ډیپلوماتیکو چارو ترسره کول په ګوته کوي او زیاتوي چې امریکا په افغانستان کې له پراختیایي پروژو څخه سمه څارنه نه کوله. غواړم په خپل دغه ریپورټ کې درې موارد په ګوته کړم څو ستاسو پام ورته راواړوم. دغو موضوعاتو څخه یو د ډیپلوماتیکو چارو ترسره کول دي چې د ملي دفاع وزارت دغه تشه ډکه کړې وه، چې په پایله کې د ټیټ او کمزوري مهارت لرونکي کسان د سترې مهمې ډیپلوماتیکې دندې او پراختیایي چارې پر غاړه واخلي. او بل دا چې د افغانستان د دولت ژر نسکورېدو دلیل دا دی چې امریکا په افغانستان کې سیاسي او ټولنیز وضعیت درک نه کړ، چې په پایله کې د واک تږي فاسد دلالان پیاوړي شول. د سیګار مشر د اشرف غنی له لوري د 1.9 میلیون ډالرو د غلا د پوښتنې په ځواب کې وویل چې دغه موضوع تر اوسه پورې د ګونګوسې تر حده ده. نه یوازې غنی، د پخواني حکومت نور چارواکي لکه د مالیې وزارت، د افغانستان بانک او نورو وزارتونو کارکوونکي د میلیونونو ډالرو په غلا او له افغانستان څخه د حقوقو په ایستلو باندې تورن دي. تر اوسه پورې دغه خبره نه ده اثبات شوې. مونږ د دغه موضوع د څېړنې په حال کې یو او د کانګرس د دولتي اصلاحاتو او څېړنې کمیټې هم مونږ ته دنده سپارلې چې دغه موضوع وڅېړو، خو په دې تړاو ادعاوې شته. نه یوازې ولسمشر غني، بلکې د پخواني حکومت نور چارواکي لکه د مالیې وزارت، د افغانستان بانک او نورو وزارتونو کارکوونکي د میلیونونو ډالرو په غلا او له افغانستان څخه د هغو پیسو په ایستلو تورن دي. خو تر اوسه پورې دغه ټولې هغه ادعاوې دي چې مونږ یې پخلی نه شو کولی. په افغانستان کې په مقرر ډول د USAID کارکوونکو ادلون بدلون او په ځای د غیر مسلکي کارکوونکو ګمارل له پراختیایي پروژو څخه نه څارنه نور هغه موارد دي چې په دغه ریپورټ کې په افغانستان کې د امریکا د ناکامۍ د مهمو دلایلو په توګه ورڅخه یادونه شوې. د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر کابل ته راغلی او د اسلامي امارت د چارواکو له سرپرست سره یې لیدلی دي. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت ویان په یوه ټویټر پیغام کې د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر له قوله ویل شوي چې
له افغانستان سره به یې د هیواد اړیکې د نورو مسایلو له اغیز پرته پر ګډو ګټو متمرکز وي. د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر عبدالعزیز کاملوف ویلي هیواد به یې له افغانستان سره د ترانزیتي سوداګریزو او انرژۍ برخه کې پر خپلو ژمنو ودرېږي. کابل ته د قطر د بهرنیو چارو د وزیر شیخ محمد بن عبدالرحمن آل ثانی له سفر وروسته ښاغلی کاملوف د بهرنیو چارو دویم وزیر دی چې د طالبانو له واکمنېدلو وروسته افغانستان ته سفر کوي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر وایي چې هیواد یې افغانستان کې د ټولګډونه حکومت په جوړولو کې مرسته کوي. د بهرنیو چارو وزیر په توګه روسیې ته د خپل سفر پر مهال د شانګهای د غړیو هیوادونو د همکاری او سازمان غونډې کې وویل تهران هڅه کوي چې په نږدې راتلونکي کې د روسیې په ګډون د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو ناسته هم راوبولي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف ویلي د افغانستان پر وضعیت پوره تمرکز کیږي او په وینا یې د دې هیواد خلک د سوکالۍ او هوساینې وړ دي او د خپل راتلونکي په اړه د پریکړې حق لري. لاوروف دا راز د افغانستان اوسنی خراب اقتصادي وضعیت د اندېښنې وړ بللی. د شانګهای د غړیو هیوادونو د همکارۍ سازمان غونډه د سپتامبر پر 14 او 18 نیټه د تاجکستان په پلازمینه دوشنبه کې ترسره شوه چې افغانستان یې د موضوع یوه برخه وه. دې ناسته کې ایران یادونه وکړه چې په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت جوړولو کې به مرسته وکړي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر روسیې ته د خپل لومړني سفر پر مهال وویل هڅه کوي چې په نږدې راتلونکي کې د روسیې په ګډون د افغانستان د ګاونډیو د بهرنیو چارو وزیرانو ناست هم راو بولی. په نړیوالو او سیمه ایزو مناسباتو کې مو په برخلیک ټاکونکو مسایلو خبرې وکړې. زموږ لیدلوري ګډ دی او نږدې او دا راز موږ هڅه کوو چې په کابل کې د یو ټولګډونه حکومت له جوړېدو سره مرسته وکړو. په همدې حال کې د روسیې بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف د ایران د بهرنیو چارو وزیر له خبرو وروسته وویل چې په سیمه ایزو مسلو کې د ایران او روسیې لیدلوری سره ورته دی. ښاغلی لاوروف د افغانستان اوسنی اقتصادي وضعیت خراب بولی او زیاتوي چې د شانګهای د غړیو هیوادونو د همکارۍ په سازمان کې د ایران له بشپړ غړیتوبه هرکلی کوي. موږ د شانګهای د غړو هیوادونو د همکارۍ سازمان په دوشنبه ښار کې له دې سازمان سره د ایران د بشپړ غړیتوب له تصمیم څخه هرکلی کوو. اوس مهال ایران د څارونکي په توګه کولی شي عملا د افغانستان په اړه د شانګهای د غړو هیوادونو سازمان د تماس ډله کې برخه ولري. د دې بهیر اهمیت مخ په ډیرېدو دی او له شک پرته چې موږ لیواله یو استفاده ورنه وکړو. ایران او روسیه نږدې اړیکې لري او د سوریې د جګړې پر مهال دواړو هیوادونو د بشار الاسد له رژیم څخه ملاتړ کوو، خو دلته په کابل کې اسلامي امارت وایي هر هغه هیواد چې د افغانستان په اړه نظر لري کولی شي د خبرو له لارې ورسره اړیکه کې شي. ځینې هیوادونه هغه اندېښنې لري د افغانستان د حکومت په باره کې، خو دوی کولی شي خپلې اندېښنې له مشروع لارې نه مطرح کی او د افغانستان په کورنیو چارو کې چې دلته باید په کابینه کې څوک شمولیت ولري څوک ونه لري، دا د افغانستان یوه داخلي موضوع ده. د افغانستان له حکومت د افغانستان تر خلکو پورې اړه لري. د سیمې هیوادونه تر اوسه پورې موږ د دوی د اکثرو هیوادونو د مثبتې همکارۍ شاهدان یو. دوی غواړي د افغانستان له موجوده حکومت سره همکاري وکړي، دوستانه تعامل لري. له ایران او روسیې وړاندې ترکیه، قطر، عربي متحده امارات او پاکستان له اسلامي امارت غوښتي وو چې افغانستان کې ټولګډونه حکومت رامنځته کړي. ملګرو ملتونو یو ځل بیا د افغانستان د اقتصادي نظام د پاشل کېدو خبرداری ورکړ. د خوړو نړیوال سازمان د افغانستان د پیسو د کنګل کېدو د ناوړه پایلو په اړه اندېښنه ښیي او وایي چې د دې هیواد اقتصاد د دړې وړې کېدو په درشل کې دی او انساني کړکیچ هم دا چټکتیا په حال کې دی. د خوړو نړیوال سازمان له نړیوالې ټولنې غواړي چې هر څومره ژر چې کیږي بیړنۍ بشري مرستې افغانستان ته ولیږي. اسلامي امارات وایي چې ژر به اقتصادي ستونزې حل شي. د خوړو نړیوال سازمان د افغانستان بشري حالت زړه وګنونکی بیانوي. د افغانستان لپاره د خوړو نړیوال سازمان خبرداری ورکوي چې په دې هیواد کې بشري حالت د هرې ورځې په تیریدو د خرابۍ پر لور ځي.
د افغانستان اقتصاد د پرزیدو په درشل کې دی. د نقدو پیسو کرکیچ کسه هم د بانکونو دروازې پرانیستي، خو یوازې اونۍ کې کولی شي $200 واخلئ. هغو کسانو ته سپما سخته ده چې بانکونو کې لږ پیسې درلودي او اوس ورته د لاسرسي وړ نه دی. افغانان وروسته یوې میاشت کې سخت اقتصادي حالت تیروي. ډیری آن د ورځني لګښت پوره کولو لپاره خپل مالونه لیلام تکدي. خلک خپل د کور مالونه پلوري او خواړه رانیسي. دوی نشي کولی هره ورځ خواړه وخوري او خپلې خوراکي ژمنې کمې کړی. له دې کبله نړیواله ټولنه باید خپل مرستې ډېرې کړي. تیاره ورځ هر ورځ تیاره کیږي. خلک په لوړه بیه توکي اخلي. د تیلو بیه دوه برابره لوړه شوي او موټر چلوونکي له جدي ستونزو سره مخامخ دي. پیش کار میکردم مثال 300 یا 300 تیل مینداختم، کار میکردم 1000 یا 1200 بر ما میمان. آلی کار میکنم این پیسه رو در تانگ تیل میکنم چی میمانه بر ما؟ نرخارا کنیم مکمل مکمل چیز بالا رفته. مثال آرد است، روغن است، برنج است، مکمل بالا رفته. دیگه هیچ خریدن هم میشه. خلک امریکا د اقتصادي کړکیچ سبب بولی، هغه هم په دې دلیل چې د افغانستان پیسې کنګل کړي. ول مردم شب و روز نان خدا نداره، نان خورده خدا نداره که نان بخورن. ولی بعد تحریم کرد، تحریم امریکاست و مردم هم بیکار و پول هم در بانک ها قید و بی اندازه غریبی آمده. د ټولو اقتصادي ستونزو ته په پام سره اسلامي امارت وایي له دې کړکیچ د مخنیوي لپاره د خبرو په حال کې دي. د اسلامي امارت مسؤلین وایي چې نړیواله ټولنه د افغانستان پر خلکو له فشار راوړلو ډډه وکړي. بیا هم ښه راغلاست. هم څو لنډ بهرني خبرونه. د پاکستان په سویل ویدیس کې نن سهار وختي د یوې زلزلې له امله چې قدرت یې د ریختر په کچه 15.7 شوی، لږ تر لږه شل تنه مړه شوي او په سلګونو نور ټپیان شوي دي. د امریکا د جیولوژي د سروې ادارې ویلي چې دغې زلزلې چې مرکز یې د پاکستان د بلوچستان ایالت د مرکز کوټې په لویدیز 30 کیلومتره کې 40 کیلومتره تر ځمکې لاندې وه، هارنای غرنۍ سیمه یې ډېره اغېزمنه کړې. د راپورونو له مخې د پښتونخوا په هرنای سیمه کې د زلزلې شاوخوا 11 کسه وژلي او سلګونه نور د خپلو کورونو پرېښودو ته اړ شوي دي. د امریکا متحدو ایالاتونو او چین په اصولو کې موافقه کړې چې د دواړو هیوادونو ولسمشران به د روان کال له پای ته رسیدو مخکې په یوه مجازي غونډه کې ګډون کوي. امریکایي رسنیو پرون چهارشنبه د یوه جګپوړي امریکایي چارواکي له قوله دا خبر ورکړی او ویلي دي چې جو بایډن او شي جینګ پینګ به د ویډیویي اړیکې له لارې سره ګوري. دغه چارواکي چې د خپل نوم نه ښودلو په شرط یې خبریالانو ته معلومات ورکول، وی ویل چې پر دغې دوه اړخیزې مجازي غونډې په اصولو کې موافقه شوې ده. د سپینې ماڼۍ ویاندې جینساکي وویل تر اوسه د دغې سرمشریزې جزیات نه دي بشپړ شوي. د روسیې ولسمشر وایي د اوکراین له لارې د ګازو صادرات 8% کې زیات شوي دي. ولادمیر پوتین پرون د کابینې یو شمېر غړیو ته د ویډیو کنفرانس له لارې دا خبر ورکړ. پوتین وویل زموږ ژمنې د شوي تړون له مخې د اوکراین د ګازو د ترانزیت شبکې له لارې په کال کې 40 میلیارده متر مکعب ته رسیږي او سږ کال به په لومړیو 9 میاشتو کې ګاز پروم شرکت د اوکراین له لارې صادرات 8% زیات کړي دي. بیا هم که راغلاست. دا هم د اقتصاد لیدګره. د ننګرهار د کانال د 1.2 شنو خونو د بادرنګو حاصلات رسیدلي. د حاصل له یوې خوا په کور دننه د سبزیو د تولید ځان بسیینه رامنځته کړې او بل خوا یې نږدې 1000 کسانو ته کارموندنه کړې ده. پخوانی حکومت پلان درلوده چې دغه کانال پر مځکه دغه ډول 1000 شنې خونې جوړې کړي. رحمت الله زیرمل به په دې اړوند بشپړ جزئیات راکړي. ننګرهار کانال شاوخوا 15000 هکتار ځمکه لري چې د سیمې په کچه یوه مهمه زراعتي پروژه ګڼل کیږي. د محمد اشرف غنی حکومت پلان درلوده چې د یاد کانال پر نیمه اوبه خوړ ځمکه د سبزیجاتو شنې خونې جوړې کړي. ملي پراختیا شرکت دغلته د 1000 دانو شنو خونو د جوړولو چارې پیل کړي چې 1.5 شپې بشپړې شوي او د نورو چارې نیمګړې پاتې شوي. اوس د 1.5 شپې شنو خونو د بادرنګو ښه حاصلات ورکړي. د ننګرهار وادي کرنیز ریاست پلان درلوده چې په 1000 باب باندې شنې خونې په خپل جایداد کې جوړې کړي.
چې دا شاوخوا په سلور فازونو کې جوړېده چې دا اوس موږ په دلته په دې کوم شنې خونې کې ولاړ یو دلته شاوخوا 200 بابا شنې خونې پلان وی چې جوړې بشي چې له نیکه مرغه د دغه 200 بابا د جملې نه یو شپېته بابا جوړې شوې دي او په دې نورو باندې د پلان مخې نه کار روان دی تاسو ته زموږ انجینر صاحبانو وویل چې شنه خونه د اقتصادي نگانه او د کرنیزو برخو نگانه ډېر زیاته ګټه لري په دې هر شنه خونه کې 15 تنه هیوادوال پر ورځنی کار بوخت دي چې جمله 915 کسان کیږي په خو به غیر موسمی وخت کې دا ډول سبزیجات له پاکستان څخه راوړل کیده خو اوس دا تشه ډکه شوی بس دا غلطه مخې دا غونډي هیوادونه دا بادرنګ راتله لکه پاکستان شو ایران شو غونډي هیوادونه راتله و شکر الحمدلله په خپل افغانستان کې په پرمیړه کې دا تولیدات شته دي او دغه بادرنګ چې دی مخکې به خلک ورپسې کار باندې به مصروف نه و اوس چې دی په اوړي او په ژمي کې هر ټیم کې دغه بادرنګ په دغه جلال آباد په پرمیړه کې په دې تودو خونو کې دغه نه کار اخیستل کیږي په دې کې ډیر خلک مصروف دي پخوانی حکومت یوازې د شنو خونو ډانچه جوړه کړې او بیا یې د آزادې د طلبۍ له مخې هر یوه په یو لکو دیر زر افغانۍ په قرارداد ورکړي چې هر کال له دې درکه شاوخوا 1 میلیون افغانۍ د دولت خزانې ته ځي هغوی چې دا شنې خونې په قرارداد نیولي وایي له هرې خونې 10 برګه حاصل ترلاسه کوي کم بادرنګ چې تاسو وینئ د بوټو نه تقریبا 15 پورې تعداد کې ټول شوي د هر بوټي نه او اوس همدا دی ډک دي او ان شاء الله چې ډیر عاید دی ورکړي ځکه دغه یو بوټی تقریبا تر 1200 متره پورې اوږدیږي دوی تولید میکنیم تولید بادرنګ است او تقریبا اینجی پیش از 10-15 نفر مصروف از کارا هستیم که خوب پیش میره فعلا خو پختنه داده چی د پاتې شنو خونو جوړولو چاره به څنګه شي د کانال وسنی مسولین وایي دا چاره بشپړوي من هڅه کړې چې دا به ان شاء الله پوره کوو په نږدې کې دا تاسو سره چنن خبره کوم نن ما قراراتن دا وخته دا سره خبره کړې او نتیجې ته رسیدلې یو ان شاء الله یو یا دوه ورځې پس په دې پاتو باندې من کار شروع کوو تر څو چې دا تکمیلېږي د نورو د جوړول لپاره موږ آمادګي نیسو ان شاء الله په آینده کې کوشش کوو چې دا تعداد چې کوم په نظر کې نیول شوی که د دې نه د زیات ضرورت احساس کوو نو موږ مخکې هم روان یو د ننګرهار د کانال پروژه د زراعتي او کارموندنې له پلوه مهمه سرچینه ده چې ښه ډېره زراعتي ځمکه لري دلته په دې شنو خونو کې له دې بوټو 15 دورې یا 15 فصله بادرنګ ټول شوي هغه چې اوږده شوي لکه د دې بوټو په څیر دا کاریګر لګیا دي ورو ورو یې ځمکې ته راکېباسي د دې دپاره چې دا راټیټ شي او بیا وده وکړي ځکه ویل کیږي دا بوټي آن تر 200 او 300 متره پورې اوږدیږي دې فعالیت دلته سلګونو کسانو ته د کار زمینه برابره کړې او په کور دننه په هر موسم کې خلک کولی شي اوس د خپل هیواد زراعتي تولیدات واخلي او وخوري رحمت الله زرمل آریانا نیوز ننګرهار کانال اوس هم د افغانیو په وړاندې د بهرنیو اسعارو بیان یاو امریکایی ډالر نوی افغانۍ 50 پوله یاو یورو 1.3 افغانۍ 70 پوله د اماراتو یو درهم 24 افغانۍ 15 پوله زر ایرانی تومان 3 افغانۍ 25 پوله زر پاکستانی روپۍ 1500 افغانۍ او زر هندۍ روپۍ 1.0 افغانۍ اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه که غواړی دا او نور مهم خبرونه وګوری او ولولی آریانا نیوز .af ته ورشئ او همداراز د آریانا نیوز نورې ټولنیزې پاڼې وڅارئ.
په همدې سره مو په آریانا کې خبرونه پای ته رسېږي. له ملتیا مو منندوی یم. په لنډو شیبو کې په آریانا نیوز کې بیرته راګرځو. ملتیا مو غواړم.